محمد زمان که سرپرست خانواده دنفری را به عهده دارد، اکنون پس از یک حادثه ترافیکی این گونه در بستر افتاده است و توان تداوی او نیز وجود ندارد. خانم او رحمینم میگوید که برای تداوی شوهرش و تامین خرج و خوراک خانواده اش مجبور شده تا دست به گدایی بزند و یا هم دخترانش را به فروش برساند. زدی تا تنگ تراغلم چې دلته مې یو مشره لور کور کې د پردي سړي ته مې وویل مال د دې په سر 2 لکه روپۍ راکړه، دا لور مې خرڅوم ما چې د دې دوی علاج پرې وکړم. 5 لکو نه زیاته قرضدار یم، قرض پسې راځي په خدای، زه تنګ یم، زه ویم دا لورګانې وړې وړې خرڅوم. خانم رحمینه همچنان از دولت و سرمایه‌داران کشور میخواهد که با او کمک کنند. دغې پردي کور کې پراته یو، نورم دا لیله ده، هغه مې مشر زوی دی، د ګټې وټې مې څوک نشته. دغه وړوکی زوی مې چې ولاړ دی د 3 څلورو کالو دی، دینا مې بله مشره لور ده، مدینه نومیږي، د 6 کالو ده، دې سړک ته مې لېږله چې څوک به پې زړه خوږ کړي چې شیبه ورکړي. علاوه بر رحمینه، کودکان خردسال او نیز از زندگی دشواری که دارند به تنگ آمدند و خواهان کمکند. زوی مې وړوکی دی، خاوند مې په دې حال پروت دی، کور کې د وړو درک نه لرم چې اوسې غرمې ته لام ته کوم ډوډۍ د 3 ورځو 4 ورځو سړه زما بچي خوري. زوی مې مریض دی، خاوند مې مریض دی، د 1 روپۍ درک نشته، دا لا اله ده، نور زه دې ته تنګ ته راغلی یم چې یه چشي وخورم یا ځان ولم. کله 500 کم کله 50 کم راوړم، دې پلار ته مې چشي، دې ورونو ته مې ډوډۍ پیوالم. موږ ډېر سخت غریبانان یو چې څوک ډېر مالدار یې، موږ سره دې کومک وکړي. این در حال است که پس از تحولات سیاسی و برگشت مهاجرین از کشورهای همسایه، بر شمار خانواده های نادار افزوده است و آنان از دولت و نهادهای امدادرسان خواهان کمکند.